قوم بنامد خودے چلوے بخون کے او مہربان دے دیر گران قدر مند صدر محفل دا کرک ضلع صدر شاہ نواز خان صاحب پسٹیج ناست ما سر راغلے زما دا کمیٹے مرگری ریاض خان گل صاحب خان او تیمور خان ناز د ضلع تنظیم د تحصیل تنظیمونو اور اغلے درنو پختنو سپنگیرو مشرانو امزولو رونو دار سنڑوان دے زستاسو دا ٹولو ډیر مشکوری ام چھتاسو پدے سخت موسم کے او پدے دا سے وقت کے چھے خبرا کی دیش ستاسو دا آرام وقتی یا دس نور سکار وقتی پا عام جنت کے خطاسو نن روز او بیا رسا غرما دل ترا غن شوی ہے او دا منتظمینو دا کور والا مشکوریم چی اغی دا ماحول جوڑ کرے دے او دا مشران منگ ترا غن کری دی چی منگ دے ورطا یو سو خبری وکو گرانو مشرانو تیمور خان خو ډېر ښکلې خبرې وکړې خو حقیقت دا ده چې کم حالات دي نو هغه موسم ته نه ګوري یو خو زموږ ذمواری سم وې تنظیمونه کتلو دورې کولو د مجلس عاملې د غاړې راته ذمواری مېلو وې او بیا خوشقسمتي زما پکې دا وه چې هغه ذموارو کې ماته جنوبی اضلاع مېلو شوې ده نو منگ ہو بدا غار سکو خود اگر سرے سرے چونکہ تاسو بم وائے چھ سدی چھ دا مثال پدے غرمے منگ پازاب کڑیو یا دے مرا غلے دے نو الیکشن شتا نو سبل سشتا نو زووٹ غوارم نو سزاتی فائدے لبرا غلیم بلکہ کوشش کوم چھ دا خپل پلار نکا پلار کلی پا کلی کور پا کور پختنو تا زیری وکم او بیا پختانه خپل مشران خپل کشران د موجوده حالاتو کم چې زمونږ په قام تیریږي دا غینه خبرم کم او کو بیا پختانه خپل حالات بدلول غواړي نو چې سم مشترکه لای عمل ما غیله بیا مونږ جوړ کو گرانو مشرانو تاسو اینه چې د پښتنو په سیمه یو وار بیا کومه لوبه شروع شوه د نن نه 50 کاله مخکې 60 کاله مخکې زما قرن کې براته د پښتنو په علاقو به ګرځېده او عمدده د افغانستان د صورتحال او د افغانستان د دې جنگ جوړ شوی حالات مبارکه به پښتنو ته خپل پرچار کا او خپل خبره به کوله او هغه به چې دا پردی جنگ دې کې زمونږ سکار نشته پردی جنگ په زور کور ته مر وړه مسلمانانو باندې جهاد کیږي نه هلته ټول مسلمانان دي دا جہاد پا نامہ چے کمت تبائی کی گی خو خیر قوم آگا وقت کے پاغنور و پروپگنڈو پا سلاڑا چے باچا خان دا کمیونسٹو مر گرے دے ہو دا روس مر گرے دے ہو دا چونکہ دا امریکی خلاف دا روس تا پارا خبر کئی لہذا کنی منگ چے والی دی چے منگ نا دا امریکی خبر کئو نا دا روس خبر کئو ننم زمانگ دا ایمان دے چه آغا وخم کو زما قرنی که زما نیکه زما پلار خبره کرده دا یا ننه زکو ما زمانگ دا ایمان ده چه که زورور نه زورور را مخامخ شیه غل خبره نکو خپل خړ پختون لبه خبره کرو بیا امدغا هر سه تیره دل تا ده جنگ 50 کالو شو چه روان ده لا سوڑ خود دینا ولی خان بابا بگر زیده
پښتنو ته د جون د خري پریس کانفرنس وکوي پښتنو دا په افغانستان کې چې سره روان دي دا جهاد نه دی دا فساد دی پښتنو سوکړل په هغه منفی ایجنډه یقینو کې کوم چې مخالفینو روخ کړل چې ولی خان د اسلام دشمن دی د جهاد مخالفت یې وکړو لہذا دے کافر دے مشر چغی والے اسفندیار خان چھ دا اور بگورے پاتے نشی دا بد افغانستان نہ راتی روزی او دا بدلتا اور بلی گی زمن چھ کلا حکومت رات ننم خلق خبر کی وی ددی پ حکومت کے دھماکے وی زمن چې حکومت راته اغینه مخ کې په قام دونه کار شویو د ملایان حکومت تیر شویو د ملایان حکومت خو راوسته قام رساده جنت د ټیکټ د پاره اوم دغه جهاد د پاره چې زمن حکومت راته نیمه نه زیاته پښتونخوا طالبانو سره ګیروي و د اغې په قبضه کې و وزیرستان نبا جوڑ خو بیر کم سوات دیر اشنغر شبقدر مردان نوخار پیخور دا ستاسو علاقے دلتا دا طالبانو گشتو نا کی دل دا غی چیک پوسٹ وے دا غی قانونو نو او منگ دا آدم تشدد پیروکار چرے ہم تشدد نمانو نیز غمو او نه برداشت کو دا بدا قام یاد ساتی او زه بار بار دا ویم چې په هغه وخت کې شکر به وکړه دا پښتانه خوره چې په دې خوره د باچا خان بابا د پیروکار حکومتو چې هغې خپلو سرونو ته نه دي کتلې خو د قام په سرې سودا نه ده کړې د قام جنگ خپل جنگ ګڼلی دی هر کور کې موږ ته شهید پروت دی خو موږ د دې خبرې نه رسته شوي یو او نه به رسته شو نن تاسو وګورئ نن یو وار بیا ما چې کومه خبره سر کې کوله نن یو وار بیا ماحول جوړیږي او دی چې کله ماحول جوړی نو په دې شکل یې جوړی چې زما د پاکستان سلیکټډ وزیر اعظم منتخب خو نشم ویلی عوامی دی نه دا په انټرویو کې په اسمبلی کې اسامه بن لادن ته شهید وی زما د پښتنو قامی قاتل تا یو کس پاسی او شهید ورته وی بیا فارن منسٹر په انټرویو کې دا ټوله خبره تسلیمای او هغه نه کس تفوسو کې وی سیب ته تشما ته دونه وای چې دا اسامه بن لادن شهید دی او کو شهید نه دی دا زما د پاکستان فارن منسٹر دی او ورته وی زده دی جواب تاله نشم در کولی دا نه بیمانه خلق خو زمنګ مشره کوي یو سیب د موجوده حکومتی پاټه اگر وز د دې مروتو په قسمت کې ختلې دی هغه په اسمبلی کې ودرېده او تقریر کوي زوی د چا خاطر نه کومه مانه کو سو خپکی کی سلزله دی خپشی زوی د خپل هلکی خړو مروتو او خړو بیٹنو را لګلې موزه بدلت دا غینو مندګی کوم او ګډ خو ګډ دی چې وی بیډه مخ دی نو ته زخ کارم چې دا پښتانه تاسو د خړو پښتنو لراشه تاسو خړو مروته او خړو بیٹنو نه تاسو خړو وردو لېږلې دغه ځایونو ته او تاسو به هغه خبرې کوئ کوم چې هغه خلک په تاسو کول غواړي تاسو یو ځل دې قوم ته رانږدې شئ دا خو تذلیل دی چې دلته دې په هر کور کې شهیدان وي چا شهیدان کړي دي همدغه طالبانو شهیدان کړي دي همدې دهشتګردو شهیدان کړي دي کو هغه ګډ دی کو هغه بیٹ دی چې په جمعات کې دماکه کوي زه نه منم تاسو یې منه چې په سکول کې دماکه کوي منګه نه منو چې زمنګ مین دی خوین دی وجنی منګه نه منو
چې بې ګنا ماشومان وژني مونږ یې نه منو او کو دده په سر خکر ولې نه مونږ ته نه یریږو مونږ به ورته دهشتګرد وایو دیکھے کو زمنگ سرو نمنگ بیلو منگ دیتا تیار یو دا جند چه هر انسان لخدای ور کڑے دے نو دا مرگ لے ور کڑے دے او پدے کی یوزل مرگ شتا بار بار مرگ ہم ناراضی یوزل راضی ہوتا کہ یوزل تا منگ تیار یو الحمدللہ خطا سو تش سو چکے پدے ٹول جنگ کے منگ چرتے استعمالی گو پدے ٹول جنگ کے منم چ کردار دا بل دے کار دبل دے خزو پک کم سے استعمال ہے کم کور زما استعمال ہے اجرا زما استعمال ہے روٹے زما استعمال ہے گاڑی زما استعمال ہے اگ زما استعمال ہے ٹوپک زما استعمال ہے او دبل نہ بلا اسلام ہم منگ دے سے تراغ رغنڈ کڑے دے چہ دا مدرسو پچندو بانے اس منگ کوشش کو چزانو بخو او بیا منگ دے تم نہ گورو چدا کما چند منگ ورکو چ پتہ کہ چند مخ کی گی سو ستر گم بیا دو نہ پٹے کڑی دی نو کسرا ولو ساتویم خوراکم ورکو ٹوپکم ورکو اوگم ورکو او بیا مرتا مشران ساتلی دی سینیم ورکو چ رازے اسے وجنیم دزم پختون کئی استعمالی گم پختون او مریم پختون تاسو چرته د مسلمانانو باندې جهاد لیدلې دي تاسو چرته په جمعات کې جهاد لیدلې دي جهاد خو زورته دی زورته په کلاو توګه وایم چې پختون من هسل قوم مسلمان دی منګ چې الحمدلله منګ هغه قوم والے یو چې اسلام راغلی دی نو منگ مسلمانان شویو او داغے نہ مخکم منگ اہل کتاب یو منگ دا اللہ دلار نہ چرتا جدا شوی نہیں ہوں منگ تا دا اسلام لار آغا خلق خید اچھا پلار نکا چھے منگ مسلمانان کری زمانگ پلار نکو نو مسلمانان کری دی تاسو دا اسلام تا سو چکے او بیا تاسو زان تم سو چکے ذکر کو پختون دو کشوی تیسا تیر زل کر زیدم پا دیلا کو کال مخ کی تاسو بزاو رہ دلی ماما یو سوال روڑو پختنو دا حالاتو سرا مخا مخ کی دل غواری حالات خکول غواری دیل دو لاری دی دوا یو لار بیداری دا بیداری پا دی شکل چی تاسو پخپلو حالاتو پخپلو خو بد بانے پویشے او دا بیداری نا پس متفق کی دل دی چی یو شو او د خپل مسلو حل روکا کو خو مونږ به تړلې دې سره دې ته هم سوچ کو چې مونږ ولې په شا روان یو مونږ کې څه مسلې دي نو بیا ما ته غوږ شه مونږ خو هر سړی تکړه یو لاس نیسو ریاست ته چې ریاست زما حالات تباه کړل لاس نیسو ادارو تا چه ادارو منگ تباہ و برباد کلو زما پا خورا چه سالات روان دی دا دی روان کردی و دی روان کردی دی بلکل زدہ در سر منم خوچ دا یو گو تا بل تا نیسے نو درے گو تا خوب ازان تا رازی کنا نو منگ دیتا سوچ پیا کو چه دگ خلکو تا دا موقع سنگا ملو شو چه زمانگ حالات تے بدل کی نو پختانو منگ کے کمزورے دی او منگ کے دولوے کمزور ہے بطور دا یو مومن مسلمان زدہ خبر کوم منگ کے دولوے ریلوے کمزور ہے دادی چھ منگ ٹول عمر دا مذہب پنا مدو کشوی ہو او نمبر دو منگ دا پیسے دا پارا پلارم وجلے دے د پلار نه منو خو د مولا به منو کم کتاب چې خدای را لېږلی دی هغه کتاب به نه وایو په هغې کتاب به ځان نه پویو
خو یو د بل کلی نه به مې کس راوستي په جومات کې به مې ملا کړي هغه له به مې ټول د اسلام مشري ورکړي چې هغه وي روز ده زه ویم روز ده چې هغه وي شپه ده زه به م ویم شپه ده بلې هغه د روز ته شپه ووي خو زه به ورته شپه ویم دا کوم مذهب دی او نن سبا خو دور جدا دی قرآن مجید په هره ژبه کې ترجمه شوی دی نو کو څوک وایي زه درته دا وایم چې اول یې په خپله ژبه کې ووایه چې تاسو ته نیغ په نیغه پته ولګي چې د خدای د غاړې انسانانو ته مسلمانانو ته څه احکامات دي بیا دا کمې مسلې تاسو مثال کلی کې غریب سره خې ګړو کې اجی صاحب چې پنځه حج لذی په دې شکل چې بای زبر کل کلی کې برادر سړی اجی صاحب وی او د جرګو مشر بشم او بیا به لکه خپل لانجې کوم خواته به گاونډي د لوګي مری هغه سره دې لګ مدد وکړي مدرسې هم دونه جوړ کړې چې اوس لکه ضرورت مثال څه پیګم نه او په کلو کې به هم زنانه جنکه ناستی پیسو د وجه به ودونه نه کیږي خو موږ به ثواب په مدرسه کې پیدا کوو او دغه هر څه سبا ستاسو خلاف استعمالیږي او پرون استعمال شوی دی لہذا په دې خپل مذهب او دا موږ سره کیږي ځکه چې موږ پښتانه د خپل خدای سره او د خپل رسول سره ډیره زیاته مینه کوو زموږ د مینې تعداد نشته نو دا غمین غلط استعمال خلق علی او پختون قام چې مومن مسلمان دی لرزان باندې دی د جهاد په نوم باندې دلته په جماعتونو کې دماکی کیږي او دویمه خبره موږ د پنځو مرلو پټو د پاره رور وجنو نو موږ د لسو شلو لکو روپو د پاره ځو او د طالبانو سره مرګري کیږو او په خپلو خپلوانو باندې بیا دماکی کو او دا مسله موږ په سونو کالو ده لہذا دې ځل زما خواست تاسو ټولو پښتنو ته دا دی چې تر څو موږ خپل ځانونه نه سم کړی تر څو موږ خپلې سب بندې نه کړې دې کلی کې بسل کسان ټکی یو کس په بالکل هغه به بس مثال پخلی زما خبره ولی خان بابا به وی پختون خو غیرتی دی خو چې دا وی بے شرم شنو دا قام شرمای نو زما ګرانو مشرانو ګرانو رونو زما تمه تاسو نه دا چې دا کم حالات را روان دي یو وار بیا د افغان جهاد په نوم باندې پیسې جمع کیږي هم دې جماعتونو نه جمع کیږي د پښتنو د جماعتونو نه جمع کیږي یا په زور یا په زبردستی یا په مینه یو وار بیا د جهاد شکل شروع دی چې دې پخوا ګټه راونړه او د هغې د وجه کم تاوان دې علاقو ته ورسېده نو تاسو څه وایئ چې سبا به دا ګټه راوړي بلکه زدا اینم چې سبانه تاوان به د پرون نه ډیر زیاتی بیا نو ګرانو رونو بالکل فطرتن نظریاتی څنګه درته ما وې چې دغه خواسم درندگان دي هغه واړه ماشومان وجل شي هغه زنانه وجل شي اسپینګری مشران وجل شي نو من خو لکه هیڅ خبره نه ده خدا برا سره ایمان کوي چې کو وجنیم وجنی دیم خو انشاءالله په نرتوب بم وجنی په بغیرته بم نه وجنی خپل خبره به کو زمنګ د پاره واحد او واحد یو لار ده وغه امن ده هغه صلح ده حکمت ده رورولی ده او زمنګ مذهب موږ ته دا لار زمن رسول حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم په دې دنیا د مینې د ټولو نه لوی مثال ګرځېدلې او دا یاد ساته
دا د پاکستان ریاست یاد ساتي چې د افغانستان حالات نی سم شوی د پاکستان حالات نسی شمه دي او کوم پښتانه د دې سیمه تاسو پاکستانیان غنه نو د پاکستان حالات اوس نه خراب دي ځکه چې زمونږ علاقو کې اوس نه یو وار بیا هغه کوشش کوي چې منظم شي خبره واضحه کیږي زبې بیا یو وار وې ریاست ته چې مخنیوي وکړي مخنیوي وکړي او کوم مخنیوي نه کوي نو تاسو په سونه خلې بند کړي تاسو په سونه خلک مړ کړي تاسو کو یو وجنه تاسو کو یو خله بندوې سل خله به همت نسی او واغ आवाज برو چته مخیونی سے او کو نہ مخیننی سے نو منگ تا خو واضح دا منگ پدے لوب پویو خو دنیا تا تاسو واضح کوے چی دا لوب استاسو خپلی دی دا تاسو کوے دا ستاسو سٹریٹیجک ڈیپت پلان دے او دا آگے دلان دے دا ٹول عمل تاسو دا خپل سوچ او دا فکر دلان دے کوے دے کہ کو منگ مرو تاسو منگ تا ڈو سو اس قسما چارہ نہ چاوے زما د دې ټولو خبرو واحد او واحد یو غرض دی او په دې وخت بزاغه خبره دوراوم چې موږ پاکستانیان او د دې سیمې پاکستانیان د پښتونخوا پاکستانیان خپل ملک خوخو خپل ملک کې ژوند کوو د امن د لارې ژوند کوو او د امن د لارې ژوند غواړو ځان لم امن غواړو او بن لم امن غواړو مسلمان لم امن غواړو او غیر دین لم امن غواړو ضرور ولې په بنیاد ژوند کو خپل حق به مال را کوي زما د بچین وړې به زما بچی ته ملاویږي لنډ مثال ساسو د کرک ګیس چرته ملاویږي چرته روان دی تیل چرته روان دی د دنیا نور شیزونه دي تاسو ته پته دلته سونه قدرتي ازادي خو تاسو ته خو هیڅ نه ملاویږي ستاسو بچی خو نار دي ستاسو بچو ته خو د مزدورو موقع هم پکې نه ملاویږي خو دا حق موږ خپل کو دا د خپلې خاورې اختیار موږ خپل کو نو موږ به بیا د غلامانو په شان ژوند نه تېرو موږ به د ملکانو په شان ژوند تېرو اوس خوښه ستاسو ده تاسو په خپله خاوره ملکیت غواړئ تاسو په خپلو وسایلو ملکیت غواړئ تاسو خپل بچی له ترقی غواړئ تاسو خپل بچی له سکول کالج هسپتال سړک غواړئ نوکری غواړئ بلکې دلته خو کرک ما ته پته ده چې زیات تر تعلیم یافته خلک دي دی په بل یو خو هم نه ځي دا کرک چې څونه وسایل لري چې زه درته حقیقت وایم دا خبره زما یاده ساتي یا به یو یا به نه یو خو چې دا وسایل او دا کرکی سویټزرلینډ بنه یادیږي او کرک به یادیږي خو کو نه ملکیت نه خپل او غلامی خوخو نو کله د اسلام په نوم کله د بدلون په نوم کله د نوی مستقبل په نوم کله د جهاد په نوم کله د جنت په نوم کله د روس کله د چین کله د هندوستان کله د پاکستانیت او د لا پاکستانیت په نوم به دوکه کیږو او همدغه جون به لکه د غلامانو تیرو دا چې څنګه د انګریز د دور نه راوالې تر د دې وخت پورې تیرو انشاءالله خپل ژوند خپل حالات به موږ پخپله بدلو دا زمونږ یقین دی دا زمونږ ایمان دی چې د خدای د غاړې اخري پیغمبر راغلی دی بل پیغمبر نه راځي لہذا تاسو له څوک راتلی نه شي تاسو به خپل ژوند پخپله بدلوئ هغې بدلولو دپاره دا څو خبرې ډېرې لازمي وې زه معذرت کوم د ماتو ګوټو الفاظ مشکور یم د ټولو مشرانو چې په دې سخت موسم کې منګ ته کیناسته او مالم موقع را کړه چې زه تاسو ته یو څو خبرې روان دي کوم ان شاء الله دا تمه بدر نه کوم خو په سنجیدګي چې دا شهور به قوم کې جوړول غواړي او قوم کې به شهور له جوړيږي چې کور کې شهور جوړ شي دا کومه خبره کو پتا سو ټیک لګي
کو تاسو منه چې او دا خبره ټیک دی دا پرچار شروع کې پدې خپل بچی پې کې پدې خپل زنانه پې کې پدې خپل گاونډیان پې کې او چې کور کور پدې خبرو پوښی ان شاء الله ټول قام به پېشي او چې قام پېشي قام متفق شو د انګریز خلاف موږ دا خپل حق ګټل دي نو دا توریان سدي دین به ان شاء الله ډیر په هيا موږ دا خپل حق ګټل زه مشکور یم اجازت به درنه غواړم د موقع مناسبت او د خپل د تقریر په مناسبت د غنی خان بده نظم وی خدا اوس د غنی واوره په صفا ساده پښتو کې مال ناراضي خبره په چلول او اشارو کې وی ما ته سم مغل مغل کې رک مغل او رکې کور دے ول نوم دا غن اخلي چې د نن په وګو سور دے وی د پښتو لار صفا ده پکې اس سوک نه پریوزی هر پښتون د عمل پلار دے خو چې یره ته نه وزي وی زمان انګیالی قامه وی زمان انګیالی قامه ول پروته په ایرو کې د چا یره نن خانی کوي ستا د پلار نیکه وجرو کې تا نه ایر شو چې یو وخت کې لکه باغ ډک درناوي ټول جهان د جړې شپوا ته ستوري د سباوي د دې سرو ټیکرو لاندې پټلوې خزانی دی د دې خورې تندر جوړ کا په پښتو کې دا کمال دی د خټک د نری ګره هر وخت خوشحال خوشحال دی وی چې غیرت توره تلاړ شي د زمرینه جوړ گیدړ شي چې غیرت توره تلاړ شي د زمرینه جوړ گیدړ شي د گیدړ پشان جون تیر کی د گیدړ پشان ته مړ شي د تاریخ زړه کې روخانه ستا د حسن مناره وي اوس هیرو ل ذکراله چې لایق د هیرې دوی دا چې پروته پکوي کې تب ناست په سر درو وي خدا اوس د غنی ووره په صفا ساده پښتو کې مال ناراضي خبره په چلولو اشاره ډیره مهرباني.